افغانانو ستړي مه شئ، جوړ په خیر. دې ورځو کې مې بالخصوص په کابل کې یو شي ته پام شوی دی، هغه په غیر سیستماتیک ډول باندې د ځینو توکو نرخونه چې دي براتلي دي. یعنې انفلاسیون نشته دی خو نرخونه براتلي دي. انفلاسیون چې کله وي د ټولو توکو نرخونه بره ځي، او کله چې د یو آیټم نرخ بره لاړو نو هغه باید سړی مطالعه کړي. ځینې وخت داسې چې کله د یو شیز ارزښت د 10 روپۍ د 10 افغانۍ وي او ته یې اخلي په 50 افغانۍ، دا شی به په 50 افغانۍ باندې هم شي، بیا په 80 بیا په 80، خو ارزښت د 10 افغانۍ. دې ته په اقتصاد کې اکنومیک ببل وایي. اکنومیک ببل په دې باندې ما په ډېرو جزئیاتو یو 2 کاله مخکې لیکنه هم کړې وه چې حباب اقتصادي، حبابي یا حباب په دې معنی باندې یا ببل په دې معنی دا یو قسم پوکړی، یعنې دا په احمقانه ډول باندې دا نرخونه ټیټ شوي. دا ته په اکنومیک کې یو بله تیوري ده، د ګریټر فول تیوري ورته وایي. ګریټر فول تیوري همداسې ده که خدای مې غلط نه کړي چې یو احمق را پیدا کړي د 10 افغانیو شی په 10 اخلي، هغه به هماغه سټنډرډ وټاکل چې بیا په 10 څلوېښت خو دا شي. دا یو بحث دی. دویم، ځینې وختونه یو دم یو شي ته تقاضا ډېره شي. زه اصلي خبرې ته راځم. په کابل کې اوس په دې ورځو کې د ځمکو نرخونه ډېر زیات چک شوي دي، د کورونو نرخونه ډېر چک شوي دي، د کرایې کورونه پیدا کېږي نه. ښه دا علتونه چې شي دي په هغې باندې مهاجرین به راغلي، کورونه ورانېږي، نقشې تطبیقېږي، په هغې نه غږېږو. خو د کورونو کوم حقیقي ارزښت چې $10,000 دی اوس په 10,000 خرڅېږي، یا $10,000 نرخ دی او په 50,000 خرڅېږي، دا حقیقي نه دی. اصلي ویلیو خو د $10,000 د ته خرڅې په 50. نو دلته د دې کورونو په برخه کې یو اکنومیک ببل ایجادېږي، یو حباب رامنځته کېږي، خو دا په مصنوعي ډول باندې ډېر مخکې ځي، دا نرخونه به ډېر جګ لاړ شي. خو دا د یاده مه وباسئ چې دغه ببل به یو وخت شوي، دا به ماتېږي. دا کومه خبره زه تاسو کوم په اقتصاد کې په 1990 کلونو کې، یعنې د نن تقریبا 15 کاله مخکې تاسو به د دغه انټرنټ کې ډاټ کام نوم اورېدلی. ډاټ کام تقریبا زرګونو ډالرو ته د نرخ شو او تقریبا 200% جګ شوی و. خو یو وخت داسې راغی چې په 2001 او په 2002 کې د ډاټ کام نرخ بیرته ځمکې ته راورېدو. همدارنګه په 1910 کلونو کې په امریکا کې چې دغسې اکنومیک یو قسم اکنومیک ببل رامنځته شو، هغه داسې و چې شیرز چې څوک اخلي، د مارکیټ شیرز، دې باندې ډېر زیات خلک رامات شول او ډالر اخله، شیرز اخله او پیسې ورکوه بانکونو ته، شیرز اخله، او یو وخت بیا د دې شیرز ټول نرخونه راوغورځېد او سخت تاوان شو. نو دا په اقتصاد کې یو قسم اکنومیک ببل دی. زه چې ګورم فلحال ځمکو په برخه کې دا به یو دم راغورځېږي انډیواله، ډېر متوجه اوسئ. یا مثلا د دغه روغنیاتو د تیلو نرخونه دا به یو دم راغورځېږي. دا مصنوعي ډول باندې چک شوي دي، تقاضا نارمل ده، هر څه نارمل دي ورته، او دوی نرخونه چې دي جګ کړي دي. په دغه کې یو کړۍ ده چې دا یو څه پوښتنه کوي چې ولې جګ کېږي. هغه مخکې مې تېر چې د ګریټ فول تیوري دا ده چې یو احمق وایي پانګوال راشي یو شی ګران واخلي یا یو ځمکه ګرانه والي، هغې احمق پسې بل احمق راشي هغه یې واخلي، بیا بل احمق. دا همداسې تیوري ده، د الفاظو بخښنه کوئ. نو دا احمقان یو وخت ډېر شي، خو یو وخت بیا په دې بحث وشي، خلک فکر کوي چې لږ صبر وکړه، د دې ځمکې نرخ ته $80,000 هغسې دا ټول د $10,000 نه ده، یو دم بیا دا نرخونه راغورځېږي. دا یو علت. دویم، حکومت چې دی بیا پالیسي وضع کوي. اوس مثال د خبرې ته به بانه کوي چې ریل قیمته دی، چغر قیمته دی، دا دی او بلاک مې جوړ کړی دا د انډیوال. یو دم حکومت پالیسي وضع کوي چې مثلا دغسې کورونه دا شیان باید په دې باندې، یعنې دا ببل بیا ماتېږي یا د سوداګرو لخوا یا د عام ولس لخوا یا د حکومتي پروسیجرونو لخوا. نو کله چې د یو شیز حقیقي ارزښت ته په پام نه کولو سره نرخ جګ شي، نو دې ته به په اقتصاد کې اکنومیک ببل یا حباب اقتصادي وایي. ډېره مننه.